لمباشی چی اغیار دی واورینو مولانا شاہین یہ دا دیوبند دارالعلوم مولانا لمباشی چی اغیار دی واورینو مولانا لمباشی چی اغیار دی واورینو مولانا پوہات بندی ولاڑیے تو زمونگا رہنمائے در زکا کرمات واری سلمبی آئے پوہات بندی ولاڑیے تو زمونگا رہنمائے در زکا کرمات واری سلمبی آئے قتل میں دے دا حدیث مفہوم مولانا لمباشی چی اغیار دے واورینو مولانا شاہین یہ دا دیوبند دارالعلوم مولانا لمباشی چی اغیار دے واورینو مولانا لمباشی چی اغیار دے واورینو مولانا اغیار ختم نبوت بیل کے ونکو ترمیمہ داواغ دغی فرعون تا اللہ جوڑ کری تا کلیمہ اغیار ختم نبوت بیل کے ونکو ترمیمہ داواغ دغی فرعون تا اللہ جوڑ کری تا کلیمہ حیران دی در تانن ولار نجوم مولانا لمباشی چی اغیار دے واورینو مولانا شاہین یہ دا دیوبند دارالعلوم مولانا لمباشی چی اغیار دے واورینو مولانا لمباشی چی اغیار دے واورینو مولانا قانون با اسلامی شی بیا دوران خلق با سمشی قائد فضل الرحمن صاحب دے دا زل وزیر اعظم شی قانون با اسلامی شی بیا دوران خلق با سمشی قائد فضل الرحمن صاحب دے دا زل وزیر اعظم شی ارمان دا ہر بوڑا او زوان مشروم مولانا لمباشی چی اغیار دے واورینو مولانا شاہین یہ دا دیوبند دارالعلوم مولانا لمباشی چی اغیار دے واورینو مولانا لمباشی چی اغیار دے واورینو مولانا کمال دش پارنس لاکا علماء در سارا ولار دی وائی مخلص عثمان طول اہل اللہ در سارا ولار دی کمال دش پارنس لاکا علماء در سارا ولار دی وائی مخلص عثمان طول اہل اللہ در سارا ولار دی دا برانگو جنڈو ہر زائی کے ہجوم مولانا لمباشی چی اغیار دے واورینو مولانا شاہین یہ دا دیوبند دارالعلوم مولانا لمباشی چی اغیار دے واورینو مولانا لمباشی چی اغیار دے واورینو مولانا دا کلی نظم په आवाज دا معصوم مروت کلام دا عثمان مخلص ریکارڈنگ طالب جان سٹوڈیو وسلام